په خیر ملګرو، بس ماته دی الله معافي وکړي. زما تېره میاشت و نیمه کې وزن خواوشا 4 کیلو زیات شوی دی، اتیاو ته رسېدلی یم. دعا کوئ چې بېرته اویا دوه اویاو ته را پرېوځم. مسله دا ده چې نه اوده کېدی شم، نه څه کار کولی شم، نه حرکت کولی شم. هغه لږ ډېر خواري چې ځان سره کوم هغه را باندې هم تاسو خرابه کوي، خیال نه کوئ. په رڼا ماښام باندې اوده کمشنر صاحب راولپنډۍ 3-4 ورځې وړاندې تورونه لګولي چې په انتخاباتو کې درغلي شوې ده، دانلي شوې ده، ریګینګ شوی دی. بیا ګرفتار شو او زه اوس په دې لاره مې هسې ټویټر یا ایکس چې ورته اوس وایي هغه مې آن کړ، نو وپوهېدم چې سړي واپسي کړي ده د خپل تورن یا په شا ګرځېدلی دی. دا ټوله ستاسو قصور دی. بنده ایښي بیداري خیال کې ګیر چاپېره ګوري، څوکیداري کوي. اوس وایي چې یاره ما د یو سیاسي جماعت په وینا باندې کې مې دغسې کارونه کړي، یا تورونه مې لګولي وو، یا حواس باخته وم، یا په ځان مې پوه شوی، د چا په وینا، د چا په ډاډ، د چا په شیخ باندې مې دا کار کړی. هغه څه کوي دا خو به هغه پرېږدو. خو زما دې خواره دا ده چې ګرځېدو او د کېدو دا ټول معمول چې کوم دی، یعنې ګنټه یوه نیمه دوه سړی د ماښام ماسپښین کې وګرځي، واک وکړي، هواخوري وکړي، هغه دلته ځای هم نشته سم، او په هغې کې بد خبرونه در منځه راشي. بیا ما ته ملګري وایي ججور دې وپړسېده غټ شو. وجه هم دغه ده، تاسو له ما نه ښه پوهېږئ چې دا څه روان دي. بل څوک په یوازې خو قام نه راټینګېږي بهی، قام ته خو خلک ودرېږي، دلته ټرک خالي کېږي. بهرحال قام دې لږ ناکام وکړي، لږ صبر وکړي د قام. داسې نو چې پساو مې دننه کې ټرکونه لږ غټ ګاډي دا لږ ډېر خطرناک شي. بهرحال به هر تقدیر او دوی ته لاندې خلک ډېر ښکاري هم نه. دا به تاسو ته هله پته ولګي چې ټرک کې سفر وکړئ. نو مونږ غریب خلک که خدای جاز ته وخېږولي بیا خو بیخي حالت بې توله بدلي. انیوی ګرځېدل را ګرځېدل دا کوئ او ما ته دعا کوئ چې الله مې معاف کړي، دا وزن باندې توفیق بیا وموږم چې واپس 8 کیلو را واچوم انشاءالله. زه چې یوه میاشت زحمت وباسم نو 4-5 کیلو به مې لاندې را اچولی او اوده کېږم به. ورځې ښې نه دي، ګیر چاپېره لوبه ګرمه ساتل دي او د هغې دپاره یخ پاتې کېدل به هر حال ضروري دي، آګاه او ګیر چاپېره نظر. مننه.